نو زما عزتمند ورونو د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله ژوند دغه د ډیرو مصیبتو کړاو او تکلیفونو ډکو هغه یو ډیر غټ تراث ډیر غټ علم و امت ته پریښوي. علماء کرام فرمایي چې د شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله تصانیف او د رسالې او د کتابونو څلور زره کراس یعنی څلور زره کاپیانې هغه جوړیږي. دومره زیات تالیفات شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله کړي دي او د هغو تالیفاتو اثر نن په اسلامي امت کې تر ننه پورې هغه موجود دی او ډیر علما د هغه نه متاثر سوه. که موږ حنفي مذهب ته وګورو په عراق کې د الوسی خاندان چې کوم علما دي هغه د شیخ الاسلام نه متاثره دي. ملا علي قاري رحم الله د شیخ الاسلام نه متاثره دي. شاه ولي الله په هند کې د شیخ الاسلام نه متاثره دي. دا رقم په مختلفو مذاهبو کې که مالکي مذهب راواخله که حنبلي مذهب راواخله دا ټول علما د شیخ الاسلام د تصانیف او د ده د تقریرات نه متاثره دي او د تاثیر تر ننه پورې موجوده دي.